لكن هناك
شوکو نبی دا پایرین خپل شوکو نبی دا پایرین دې جنجر شو زمون دا راو شو په هغه باندې باچا زمون دا منیر دا کار دې ولي خان دا دی او سول دا دی او جن دو دې جنجر چې دا دې دا پایرین دوه دا دی یو په دې رسول نه دوه سا چا دې دې ګل دا راي دې دا دا خپل دا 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 په یو پر او خپل اختیار او دا دې په چا دا دا په سر دا دې Yeah.